په کوټه او د صوبې په ختیځو برخو کې د زمي یخنۍ زیاته سوې ده، چې له امله د کوټ ښار په زیاترو برخو کې د ګیس پرېشر کم سوی دی او په نتیجه کې ډېری خلک د بېلابېلو مشکلاتو سره مخ سوي دي. په دې ترڅ کې د ښاریانو له لورې د کوټ پرېس کلب مخته و احتجاجي مظاهره وسوه. د مزاری د برخوال په وینا چې کله هم یخنۍ زیاته سي، نو د کوټ ښار په زیاترو برخو کې ګیس کم سي. بیا په خاصه توګه پښتون آباد او ودې د څیرمې سیمو کې خو بیا ګیس مخ له بند سي. په دې ترڅ کې دغه مظاهره چانو خپل فریاد و مشال ریډیو ته څه داسې بیان کړي. ما نوم سید میرعلي آغا دی. په دا درې څلور میاشتې په منفي کې روانې او ګیس بالکل غایب دی. یقین کې په 11 بجې څخه تر 12 بجې پورې داغه ګیس برته پرېشر هم زیات سي، برته دا ګیس د اسمان نه راسي، د مځکې راوځي، د کوم خوا راځي. لهذا دا ګرده ټیم چې دی سر ګرسي غلاوي غلاوی سنجی پمپونه کی کمپنیانې کی فیکټریانې کی او ظلم چې دی هغه د غریبانو د کورو سره بازي. هم زمانوم دی کاری عبید الله دورانی پټران ته معلوم دی میټر هغه میټر دی چې موټر سایکل سره تیر سي بیرو کوی، لیکن دی درې یونټ واوړي. دا د غریب عوام په واسه نه ده بازي. الله او خان پر دې باندې نوټس واخی. زما بیل دی د 2500 راغلی دی. زه تنخوادار زړیم، زه تن کور کرایه ورکم که 22000 روپۍ بیل جمع کړم. دا سراسر ناجایزه ده. د بلوچستان د غریب عوام سره ناجایزه راخسته ده. د بلوچستان د لوی سر از مر سره په دې باندې ناجایزه شروع ده. د غریب عوام سره ناجایزه شروع ده. ما نوم محمد یوسف دی. بلوچستان پیداوار دی ګس روان بل خواته دی. مجلره ناراضي مجد بالا حکومت سره دا خواست کو د خدای د پاره هغه سړی کښې نه وای چې دغه بلوچستان سره تعلق چې هغه تور معلوم چې په کومه غلې کې ګیس ته په کومه علاقې کې ته په کومه علاقې کې نسته. بلبلو ته د خیر شګړې ادارې عوامي اواز کوټ مشر بسم الله هغه وای چې د ګیس ته ادارې له لوري چې ترسو واړه پایپونه نه وي بدل سوي تر هغه وخت پورې به دغه ستونزه نسی اواره. 16 سم مش په دې لګیاي یو دوی ته بار بار دغه کوچ بای مشت د خپل پایپ راواچوي مشت د ګیس پر راکې سپینجرستا سپینسرستا هغه د دې چې سره ډیر پریشان وي د کور ضرورت نه هغه شی ګرځېدلې دي، لیکن دغه څه باوجود دا خلک دا نه وای چې دا خلک دلته انسانان اوسي ایوانان اوسي زموږ پر هغه خبرو باندې اس عمل نه کوي. په دې ترڅ کې چې په کوټه کې د ګیس د چارواکو سره تماس ونیوي، نو د سوی صدرن ګیس ویان صفدر شاه او مشال ریډو ته وویل چې د یخنۍ د زیاتېدو له امله د ګیس کارونه هم زیاته سي، چې له امله د ښار په ځینو برخو کې دغه ستونزه رامنځته سي. د نوموړي په وینا چې اداره د دغه ستونزې د هوارولو لپاره د ښار په ځینو برخو کې د وړو پایپونو پر ځای غټ پایپونه اچوي او په نتیجه کې به ډېر ژر د ګیس دغه ستونزه هواره سي.